ملګرو سلامونه، نیکی هیلې او ډېر ډېر احترامات مې ومنئ. الله دې وکړي چې تاسو ټول خوشحاله یئ، ښه یئ. پروګرام د غزلزار او زه یم ستاسو خپل ملګری غازي نادان. قدرمنو نورالبصر بصر صاحب را سره په دویم ځل ناستې کوي. دې سره مخکې هم زموږ یو مرکه شوې وه، خو د ملګرو په ډېر زیاتو غوښتنه باندې د هغې ټلیفونونه او د هغې میسجونه پیغامونه هغې دې حد ته مجبور وکړو چې یاره دغه بصر صاحب سره د یو مرکه بله هم وشي. نو نن بصر صاحب له بیا راغلي یو او نن به د دې نه نظمونه اورو او د ټولو نه مخکې بصر صاحب تاسو ته په دویم ځل غزلزار کې ډېر زیات هرکلی او مینه ویم. مننه کوم غازي نادان صاحب د دغه مینوالو چې کوم غوښتنه کوي او زما په ډېرو چینلو باندې غوښتنه کوي، نو دا هم هغه ملګري دي چې کوم د تا سره دي او کوم د نورو ملګرو سره دي او کوم د تا سره نه وي، هغې ته مې هم او په تېره مسافر ډېر پوښتنه کوي، نو هغې ته مې هم مسافرو ته مې هم ډېرې سلامونه او مننه کوم د ټولو. ډېره مننه. بصر صاحب زمونږ دغه مینوالو له م سره وړي دي څه به ورته ډالۍ کوئ؟ یو نظم به ووایم که ما خوښه وي چې ضمیر مرګینه ګاټې دي پریوتي چرته هسې نه چې په ما لاس کېږ نه دي د خپو نه مې دمونه باسي کچور بشه مې د ژوند راله راونه ریبي په دغه یاره مې د سوچ سختن ته لاس ونیو دا خانګې وانګې سا مې ځان سره په غېږ واخیسته بس دریا بازار ته ووتم په ګڼه ګوڼه یو مداري په کمبخت په لاس کې چجه مار نیولی و سا مې کلار که د تیلی نه مې ضمیر راوویستو مداري ویرېدو زرې مار پیټار ته کړلو مداري ویرېدو زرې مار پیټار ته کړلو ویلې په سترګو باندې ړوند دی دا دې سره وړي ډېرې تلوار نه مې په نیمه نیمه ژبه وویل ما ویل ضمیر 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 دی جنګول غواړم هغه ویل ورک شه مخ دې ورک شه اژدها دې راوړې زه حق حیران شوم ما ضمیر او ضمیر ما ته کته ما ویلې ربه دا ضمیر د محلونو ضمیر دی د جانان د بختورو سلګو ښکلی تصویر د خو د عیشو د عشرت په پالن خوب کړی دی د خو د زلفو په تارونو باندې ساز غږولی دی د پردي حق نه بېنیازه رنګینو کې لوی دی دا شهزاده دی دی په خپلو فیصلو کې لوی دی زر مې تیلی ته کو سا مې مټ نه ونیوله په لاره راله مخې له تاجر راغو ما ویل تاجره ای تاجره یو خبره واوره هغه شپېږمې په ګوتو ونیو ویل دی کې څه دي ما بس همهغسې تیلی نه بیا ضمیر راوویستو چې دا خرڅومه که نه دی به ته په څومره واخلې هغه ویل پورته که دا څه دي دا د ستا ضمیر دی زه د ګنډو څیزونو ګوره بېوپار نه کوم خو د تاجر غاړه کې هم یوه کڅوړه وه چې پکې تړتک کې وهلې څه بلا پرته وه ما شاته شاته که ته سم په عدالت ورغلم بلا بې دسته ضمیرونه یو قاضي لمبول زه زر راستون شومه په منډه یو کوڅې ته لاړم په دې کوڅه کې څه د غټو بریتو ځوان ناستو ویلې په ما پسې راځه د رنګینو ښار ته زه چې ورننوتم دلته ګونګروګان شرنګېده وګیر چاپېره غځولي او بې دست مخونه او بل طرف ته یو سپینکي مرض وهلی ضمیر د خپو د لاندې بلا ډېر ضمیرونه پراته د ګونګروګانو نه د زړونو اوازونه راتله ما ویلې یا الله توبه یا الله توبه دا څه شی دی ما ویلې ښار پرېږدم اوزم د ساحل طرف ته هلته چې ورسېدم واړه ضمیرونه مړه په بیله بیله تختلوس او لغړ مړی پروت و ما په تیلی لاس وردننه کوتر غوندې شوم ما ویلې وا زما نه خو ضمیر مړ دی بسره ما په دغه وخت په مخ راکېښوده چې اوس به د مړي په بدل څنګه ژوندي اخلمه اوس به د مړي په بدل څنګه ژوندي اخلم. بصر صاحب چونکې زمونږ دغه مینوال ډېره غوښتنه کوي نو به دغه یو نظم خو نه معاف کوو نور به راته هم څه وایي خوشحاله کوشش به کوم یو زوړ نظم دی فالګره ناوخته راورسېدم خپل ژوند له واپس راغلمه هغه جذبه مې هم د درد غېږ کې په سټو دوا د بېوسۍ اوښکې وې د بڼو سکو باندې د زړه ګودر پورې چغارې د مرغو نو هغسې شور د پیغلو نو د منګیو نو
هغه فالګره په دې لاره په دې چم را نغله شاید چې لار ورځینې ورکه ده که زه ترې هېر یم هغه د شوق کتو مېرمنه ستوګنه که چرته کوي کاشکې چې بیا راشي او ماله زما فال وګوري زما په سترګو کې د ورکې مینې سوال وګوري ماله زما د نړېدلي خوب تعبیر راکړي د بیا سره ژوند روښانه سباون پیدا کړي زما د خوا نه پاسې اوږه د سویلی وباسي زما سینې ناسویلي سره زړګی وباسي زه ترېنه هم پوښتنه وکړم چې څه چلو شو نادان صاحب زما به زړه ساتي او ماله به بیا فال وګوري زر به زما لاس په خپل دواړه لاس کې کلک ونیسي په مایوسۍ به وایي چې ډېره دې په حال خفه یم ته چې څه غواړې هغه ستا قسمت کې چرته شته دی زه به زر د خپله جیبه قلم راوباسمه د خپلو لاسو په تلو باندې به کرښې وکړم ورته به ووایم چې دې کې مې جانان نشته دی هغه به بیا په دواړه لاسه زما مخ ونیسي چې یا لیونیه و زما په ګله خدای ته ګوره ستا په تلو کې د جانان هډو لکیره نشته زه په تلواره به بیا بله کرښه راکاږمه د لاس لکیرې به دوه یو بل سره وجنګوم په ما لږ رحم وکړه ته خو ما نه ښه پوهېږي چې ته پوهېږې نو بیا ته پکې یو کرښه وکړه څوک چې پوهېږي چې ته پوهېږې نو بیا ته پکې یو کرښه وکړه څوک چې تقدیر جوړوي هغه ته راله سوال وکړه ورشه په در کې ورته ولوغړېږه او چغې وکړه ورته وایه تا نه یو بنده نن بې جانان پاتې دی د خپلو لاسو څو لکیرو ته حیران پاتې دی نو زما لاسونه به ښکلۍ ما ته به ښه وجاړي وایي به چپ شه که نه چپ شه که نه غلی شه نور ته څه وایې زه هم په دې خپل اور کې یوازې سوځم خو ته خبرې بېوسیا زما نه زړه خوړلی زه د ازل په برخه یاره د بل چا وختم بسره زه هم ستا په شانتې بې اشنا وختم د خپلو لاسو په لکیرو اوس باور نه کوم د خپلو لاسو په لکیرو اوس باور نه کوم ډېر ښه بسر صاحب یو نظم به بل نو بیا بس کوو ډېره مننه وایي دا خو به ډېر شي نه خیر نه ډېرېږي نامراده خر بادي نسیم وده دی دلته کې سحر نه پاسي دلته د نور پلوشي هم په سره غرمه را درومي سلګی سرنا دلته په یو آهنګ کې ډوبي ډوبي په لپو لپو جړاګانې کوي لازه په لازه هر مداري په سر د ځمکې یو پیټار ایښی دی هر یو فقیر په خپل کچکول کې اقتدار ګرځوي په دې نامراده خر کې هر سړي فریب راوړی شمکورې سټې ما تندي څه ناقراره چغې د ښار تقدیر ته په هډ هډ باندې چکونه لګوي د خپلواکۍ شلګوتی خوله په مړو رګونه ایښې دلته سربو سربو جوسو د کاڼي مخ اغوستی دلته کې هر بادار بدحال ته په سرخ پیښې دي د بوت ناموس د هر سالار په سینه فرض پروت دی په دې نامراده ښار کې هر سازش گردش نیولی مه پوښته حال په دغه ښار کې د نسکورو شونډو د سر نه پورته په کیدانګي د هوس سسونه د ښار د ارته سینه هر طرف ته ړنګه بنګه په پوکو یخه وینه دلته د ډنډونو خلیله د غړغړو په بړاس پورته شي بدلون غواړي په جار نارې دلته کې خولې رانغاړي چپ پاتې شي په دې نامراده ښار د غم زنځیر به سرې ولي خو نادان صاحب دلته کې هر فریاد کافر دی سنگسار شوی هم دی هر لوس لغړ فریادي دلته زورېدلی هم دی د ښار د امن د کونتر نه اللهو هیره ده دلته کارغه د ټپوس خوی کوي او ټپوس د کارغه مټا کې تندې جل وهلې دلته غوړې جبې په یو غوجل کې سره غونډې شي فرار غواړي په دې نامراده ښار کې اوسې مختورنې بشرې د لیوني په سر هم سوری د منصب شوی دی ګرم ټوخي د دې ښار نه خاپیري تو کړي په هره سټی د لوږې پیرزونې کېږي ډوډۍ جامه د کور منشور باندې خپېښې دي هم د دې ښار د رنګینو سترګو مچو چیچلي خوږه دوکه دلته د هر رهبر مزاج جوړ دی په دې نامراده ښار کې مړي پټ پټونې کوي په دې نامراده ښار کې مړي پټ پټونې کوي د مزدور چغې په دې ښار کې ټپوسان ګرځي دلته کې هر غریب په ځان سور دی په ځان ګرځي د کونډو حق ته هر شتمن دلته څادر خور کړی نو سربازانو په کمکلو خپل هنر خور کړی سود او رشوت هم په دې ښار کې کاروبار جوړ دی په یو بل خپې خو کمال دی هم روزګار جوړ دی
په دې نامراده ښار کې ځمکه خوري اسمان خلک خوري اخیری بند دی د بڼو ټوکې د دې ښار یو مشغله جوړه ده شکمنو وروزو د ښکاري هنر پیښې زده کړي هندي بڼو دلته د هر زلمي نه خوب وړی دی نسوانیت دلته کې لوستی د مغرب په هوا دلته پانځای بنتکی سا ورکا خالونه ورک شو بس په لغړیتو دی دا ښار د اژدها په خوله کې په دې نامراده ښار کې چغې د بسر نه اوري څوک په دې نامراده ښار کې چغې د بسر نه اوري څوک ډېره زیاته مننه بسر صاحب چې موږ سره کېناستئ بیا په دوباره نو ستاسو ډېره زیاته مننه کوو الله دې عزتمن که نادان صاحب او د ملګرو هم ډېره مننه چې زما غوښتنې وکړه یو جهان مننه ډېره مننه قدرمنو دا موږ سره نورالبصر بسر صاحب په دویم ځل تاسو واورېدو الله دې وکړي چې ستاسو دغه نظمونه یو ځل بیا خوښ شي ډېره زیاته مننه مو کوو آباد اوسئ ښاد اوسئ د خدای په امان